بسم الله الرحمن الرحیم زه نن خپل ټول رونو مسلمانانو بایګانو ته د لوکه اختر د شپې ډیره بابرکته شپه ده ټول لا مبارکي ورکوم چې زمونږ ډیر روزیم پوره شوې او ورسره که خیر سباله اختر د لوکه اختر ده نو زه ټول نه ټول مرګرو رونو بایګانو له اډوانس کې اختر مبارکي ورکوم او په دې شپه باندې لږ شانتې کوشش کوی چې د هوایی فایرنګ والا بالکل فایرنګ ونه کړي او چې څوک فایرنګ کوي چې هغې پوه کړو هغې اصلاح وکړو او دا وخت دا شپه ده خصوصا چې دې شپه باندې ډېر قیمتي زمونږ مسلمانان وروڼه هغې زندګۍ چې کوم دی هغه ضایع شي ځکه چې دلته هوایی فایرنګ وشي دا ګولۍ چېرته پریوځي د دې په وجه چې کوم دی زمونږ وروڼه بایګان یا خویندې هغه د دې ګولۍ لاسه چې کوم دی زخمي شي یا وفات شي نو درخواست د ټولو وروڼو بایګانو مسلمانانو ته چې هوایی فایرنګ بالکل ونه کړي او مکمل چې کوم دی دې نه اجتناب وکړي چې دا سپورټ نه شي نو زه د اختر مبارکي هم ورکوم او ورسره دا میسج کنوې کوم د سماج نیوز چینل په ذریعه چې مهرباني وکړي په دې شپه باندې د هوایی فایرنګ نه مکمل بایکاټ وکړي دا میسج چې کوم دی زه هغه نوجوان طبقې ته کنوې کول غواړم چې کوم په دې اختر په شپه باندې اکثر دا ون ویلنګ کوي په موټر سایکل باندې نو مهرباني وکړي خپلو کشرانو ته خیال وکړي تپوس یې وکړي چې دی آیا موټر سایکل باندې څو کسان لړل او آیا دې وخت دې موټر سایکل د تلو ضرورت شته نو دې پوجا چې کوم دی ډېر حادثاتي واقعات چې کوم دی هغه پېښ کېږي او هغه اسپتال ته بیا ټول راځي او صرف وجه دا چې ون ویلنګ کوي نو مهرباني وکړئ د خپلو کشرانو خیال وساتئ او د ون ویلنګ نه چې کوم دی مکمل بایکاټ وکړئ او بھرپور د دې ماشومانو تپوس وکړئ خاص کر په دې نن شپه باندې زه خاص کر دا چې کوم زمونږ دکانداران تاجر برادري ده دا رونه دي دې ته هم درخواست کوم چې نن د اختر شپه ده ډېره ګڼه ګوڼه وي نو چې کوم احتیاطي تدابیر د هیلت ډپارټمنټ نه احکامات چې کوم جاري شوي دي نو هغې باندې عمل درآمد چې کوم دی وکړي دې شپه باندې ستاسو ګاک سره به خامخا واسطه راځي دې کې هر څنګه خلک راتلی شي نو چې فرض که دغه دوکانداران وروڼو بایګان چې کوم دی دوی پخپله باندې نن په دې نن موقع باندې چې کوم دی ډېر احتیاط وکړي دا به ډېر بهتر وي ټولو لپاره مهرباني